دا زمیدار او دا کاشکاری د ملک د جی ڈی پی سره د زر مبادله سره براہ راست تعلق ساتي. په جی ڈی پی کې د زراعت چې کومه حصہ د هغه د 27% نه 19% تر اغلی ده. خپل ایشوز وی هغه ایشوز دی مونږ دروړي هغه آن د سپاٹ مونږ کوجی دا کو چې هغه وته حل کو ک فرض کړه داسې نوی مونږ سره یو ساينټیسټ ولېګو دا خطر تاسو محسوسوئ چې زمینداران چې کوم د دلچسپي او زیاته په زمینداره کې نو شو کوي مختلف شوبو او نور فیلډونو سره روان دي. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. زه مرشد خان او تاسو ګورئ پروگرام مریختیا. کاشتکاری یعنی اګریکلچر سیکټر او زمیدار د ملک د سرمایه سره براہ راست تعلق ساتي. پاکستان یو زرعی ملک دی. دلته تقریبا 70% کاشتکاری کیږي. دا زمیدار او دا کاشتکاری د ملک د جی ڈی پی سره د زرعی مبادله سره براہ راست تعلق ساتي. دې نه علاوه که تاسو وګورئ تقریبا 40% کم امپلایز چې کوم دي د لیبر په شکل کې د کاشتکاری سره یا د زمینداری سره تړلي دي. دې نه علاوه تقریبا 212 میلیون خلک چې کوم په رورل ایریا کې اوسیږي هغوی هم ډایرکټلی یا انډایرکټلی د کاشتکاری سره یعنی د زمینداری سره تعلق ساتي. اوس که زه تاسو سره کومه ډیټا شیر کوم د 2020-21 والا د هغې مطابق په جی ڈی پی کې د زراعتو چې کومه حصه ده هغه د 27% نه 19% ته راغلې ده. کومې نه چې موږ معلومولی شو چې زمیندارانو ته مسئلې ورځ تر ورځ سیوا کیږي د کومې د وجې نه چې هغوی د کاشتکارۍ نه مخه نورو شعبو ته کوي او نور روزګارونه سټارټ کوي کوم چې د ملک دپاره یو ډیر زیات غټ نقصان دی. ولې چې پاکستان یو زرعی ملک دی او په زراعتو باندې یعنی اګریکلچر سیکټر باندې هغه ډیپینډ کوي. په نننی پروګرام کې به موږ تاسو مختلف زمیندارو سره ملاوو چې هغوی ته کمی کمی مستې رامحته شوې دي او اوس کمی کمی مستې هغوی فیس کوي. دې نه علاوه به موږ تاسو اګریکلچر ریسرچ سینټر ته بوزو په کوم ځای کې چې په مختلف تخمونو باندې په مختلف فصلونو باندې ریسرچ کیږي او دا ریسرچ سینټر چې کوم دي دوی د اګریکلچر ډیولپمنټ کې دوی څه کردار ادا کوي. جی کتونکو دا ټیم کې زه اګریکلچر ریسرچ سینټر هریچند کې موجود یم کوم چې ډسٹرکټ 400 سره تعلق ساتي. په دې انټرویو کې به مونږه بنیادی تبوسونه کوو د زمیندارانو حواله سره کوم زمیندارا کې کوم بنیادی مسائل را مهته کی او ویته او په دې ریسرچ سینټر کې دوی په دغه تخمونو باندې څه طریقې سره ریسرچ کوي او دا بیا فائنلی څه طریقې سره چې کوم دی مارکیټ ته دوی مهیا کوي یعنی زمیندارو ته دغه تخمونه رسوي. موږ سره په دې انټرویو کې موجود دی ډایرکټر طارق جان چې هغه نه به موږ سره بنیادی تبوسونه کوو. سر تاسو پروګرام کې هرکلی وایم. مهرباني جانه ډیره مهرباني. سر تاسو پہله ماته دا وایي چې دلته کې تاسو ریسرچ کوئ مختلف تخمونو باندې کغه سبزیانې دي کغه میوې دي کغه نور شو وغیرہ دا څومره پستونه دي کری دا زمیندارانه په دې تخمونو باندې په دې پستونو باندې تاسو ریسرچ څه طریقې سره کوئ د دې پروسس سره مختصر براته په دې باندې رڼا واچو. اصل کې دلته خمونګه کارونه کوو اوس په تخمونو زیاتره په تخمونو سیډ پروډکشن لکه سیډ پروډکشن هم کوو خو دې سره سره مونږ ریسرچ هم کوو. سیډ پروډکشن مونږ د غنمو کوو سیډ پروډکشن مونږ د میس کوو سیډ پروډکشن مونږ د غنو کوو. د دین علاوه نرسری سایډ ته چې تاسو رااله د لوکلټی په فروټ او ویجیټیبل کې ډېره زیاته
په ټاپ باندې دا د دې ځای فروټ او ویجیټیبل آی تھنک چې دا دا د فارن مارکیټ ته ځي د دې ځای ویجیټیبل. نو مونږ دې ځای کې زیات تر فوکس په فروټ او په ویجیټیبل دی. په فروټ کې مونږ په هر قسمه فروټس باندې که هغه پلم دی که پیچ دی که اپریکاټ دی که نور داسې سمائنر لکه انجیر گریپس وغیرہ وغیرہ د دې ټولو مونږ سره دلته جرم پلازم یونټ جی پی یو چې وته جی پی یو مونږ دې ځای کې اسٹیبلش کړی دی. په هغه کې مونږ سره د هر یو فروټ ډېری ورایټی وي. اس تاسو ماته مختصر د وایي چې تاسو د بدل د مختلف قسم زمینداران هم راځي فارمر دي د غوی په مختلف قسمه مسلې مختلف قسم بالکل تاسو موږ ته په دې باندې مختصر نه واچوي چې دغه کوم بنیادی مسائل دي چې نن سبا یا د تیر شوی یو کال دوونه په تیزی سره زمینداران ته رامشته کی کوم مسائل تاسو راوړي؟ یو خدل ته اوس غټه مسله دا ده چې هغه کلایمیټ چینج یو مسله هم ده. اوس هغه اړخ ته مونږ هم لکه ټرایز لګو ریسرچ کوو خلک انفارم کوو خلک اویئر کوو خلک راضي مونږ نه مختلف قسمه په ویجیټیبل کې په فروټس کې په ایون په شوګر کین کې په دې ټولو کې دا خلک مونږ د لوکلټی والا ټول انکریج کوو دوی ته فیلډ ډے کوو دوی اسې راغواړو په دې خپل فیلډ کې ګرځو چیرې تاسو راشي وګورئ دا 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 زمونږ نرسری وګورئ دا زمونږ غنم وګورئ په دې ټیم دا مونږ کرلی دي په دې ټیم باندې مونږ ته مونږ دې ته فرټیلایزر اپلیکیشن ورکو په دې لکه مختلف ټیمونو باندې دوی اسې راغواړو دوی خپل هم انټرسټلی راځي تاسو دوی راغواړئ په مختلف فیلډونو باندې مختلف سیزنونو باندې آگاهي ورکوي تا او تاسو ماته د وای بنیادی تور باندې باندې د سیزنونو ګیله راوړي مثال شکایت پوتوي چې تاسو ته غنم په تخم باندې کار وکړي یا کریلی چې کوم سبزی د پدی کې غزيات تر مسله سی واشوي دا یا فلانه قسم کوم دغه دی کنه پای کې دا ایشوز راځي نو دی نن سبا چې کوم دی د کوم سبزی نه د کوم فصل نه او د هغه باره کې سس شکایت راوړي چې پدی باندې ریسرچ وکړ دي او پدی کې مت ډیولپمنټس راکړي ګور دې ده کې چې کوم دی د دې علاقې زیات تر زمیندارانو تعلق چې کوم دی نو هغه څه سره دی ویجیټیبل سره اګریکلچر سره دی ایون غنمو غنو سره دی دوی مونږ ته مختلف راځي د دې خپل ایشوز وي هغه ایشوز دوی مونږ ته وروړي هغه آن د سپاټ مونږ کوجی دا کو چې هغه وته حل کو که فرض کړه داسې نوی مونږ سره یو ساينټیسټ ټولی ګو ریلیټډ ساينټیسټ ټولی ګو وی فیلډ ته لاړ شي هغه ته څه مسله وي فرض کړه په ډیزیز دی څه انسک اټیک دی څه نور داسې څه پرابلمز وي آن د سپاټ هغه ځای کې هغه سره ډسکشن هم کیږي هغه سره هغه مطالعه غوی دا ریمیډی مېز زمونږه خولې دي دا راته وایي چې اوس دا کم وخت په دې کم دور نه چې ځمیدار چې کم دی فارمر دی تیریږي د مختلف قسمه مسایل او شکار دي نو تاسو مطلب د ځمیدارو چې کم دی په ځمیداره کې دلچسپی نه شو کول دا خطر تاسو محسوسوي کنه غزمکو باندې غوی یا خرسي کې پلاټونه پیسا شي یا چې کم دی بوټي په وکړي چونکی بوټي خو کار دی کلایمیټ چینج د پاره یو بهترین سیس دی خو بیا هم ځمیداری کمیږي دا د جی ډی پی سره براه راست یو تعلق ساتي ستاسو د زر مبادله سره ایکسپورت سره ډایرکټ تعلق ساتي دا سي سبزی نه پسونه هغه ایکسپورت کیږي دا خطر تاسو محسوسوي چې ځمیداران چې کم دی دلچسپی او زیاته په ځمیداره کې نو شو کوي مختلف شوبو نور فیلډونو سره روان دي هم دغه خوشی دی کنه چې ګوره یو خو چې سونه پاپولیشن سیوا کی ریلیټډ دا ټایپ دی دا مسلې وسره سیوا کی هم دغه شی دی چې ګوره تاسو کوم دی خپل لوکلټی ته ګوره هم دی چار صدې دی گیر چا پیر ایریا ته ګوره نو ویجیټیبل خړې دلته ګوره کیږي اګریکلچر خدل ته دی ویجیټیبل ایکسپورت کوالټی ویجیټیبل دی دې کې اوس موږ کوشش دا کوو چې دونه د دې هغه پروډکشن سیوا شي چې دې ارننګ دونه سیوا شي چې لکه دی بل اړخ ته سونه کی چې بل اړخ د نزی پدی ریسرچ هم پدی کې موږ دونه اټریکشن پیدا کړ سو ګور بنیادی تور باندې زموږ زمیداران نو د یو غلطی د بر بل غلطی کې لکه مثلا موږ په ایگزامپل ورکو په خوا په خلکو په غنم داس غنیو داس زونه ډیر کړل اوس د غنم اوس په سکم اغازه چې کوم سبزی ونی دو خو د بد قسمتې نه سبزی یا د مرض شکار شي مختلف قسمه تخمونه ګران شي زمیداران پی دی خو زموږ نه یو ضرورت پوره شو نه بل ضرورت پوره شو نو غنم کم شي ملک بیا وړ ګران شي بیا غریب خلکو ته بیا هم مستی نو تاسو څنګه سوای چې دې قسمه مستونه به بل اخر مونږ څنګه ځانو نو دې د مسلو د پاره خو مونږ لګیام په دې شی نیو کنه دا ریسرچ سټیشن د څه د پاره هم د دې د پاره چې دا خدا سينه به کنه فرض کې د ریسرچ سټیشن کاردای چې په دې باندې مختلف اګرونومیکل ٹرائز لگئی پغن مباندے مختلف اگرانامیکل ٹرائز لگئی چر دی دی وقت دی کر پکار دی وقت دا بیا اگر ریکمنڈیشن منگا بیا لکا ایکسٹینشن ڈپارٹمنٹ ہو یا پمپلیٹ ہو یا ستا سترو میڈیا سو یا وغیرہ وغیرہ پدی زمیندار
هایلایت شوه وی ته لکه مون کنوی کو غنه نو زمون کوشش دای چې فرس ک غنو پیداوار بسنګ مونږه انکریز کو نو اغه د پاره مونږه پاغي مختلف طریقو سره مونږه ټرایلز کو چې اغه کې فرس ک مختلف یو ټیم اهم شی دی بلکې د ټیم نم زیات اهم چې کم دی نو ټیم خودی اهم خو سره لند لیولینګ هم دی ګوره زمیدار د کار د ټیم څخه څخه د انټرست پکې نه لري او نن چې تا کم کار وکړو او ریکمینډ ټایم باندې دی کار وکړو دا غینه ته یو ورځم رسو کېږي نو 20% ستا ایل ریډکشن کیږي کنه د ایل کې فرق او زمیدار زموږ خو بیغمه ناشتي دلته به د غنو د کر ټیمي او دلته به د هغه پټي اوسګار صحیح سر اخري پښتنه کوم مختصر ماته دا وایي چې تاسو دلته کې په دې ریسرچ سنټر کې د اګریکلچر ډیولپمنټس لپاره تاسو څه کار کوئ مختصر ماته دا وایي د اګریکلچر ډیولپمنټ په موږ د دې کې په ویجیټیبل باندې مختلف کارونه شروع دي مختلف ان شاء الله ودن 1 year or something like that موږ به ان شاء الله دوه درې ویریټي های ییلډینګ پرفارمنس والا ریزیسټنٹ ٹو ڈیزیزز دا به زموږ ایوالویشن به د دې مونږ او ان شاء الله دوه درې ویریټي به زموږ ډیر زر راشي دم دې لپاره مونږ د نوی نوی سیټ پیدا کوو نوی ویرایټیز پیدا کوو او چې پر یونټ ایریا پروډکشن انکریز سید جی تاسو ډیر ډیر شکریا پروګرام کې مولا وخت راکو جی ګران کتن کو د انټرویو بیان مونږ تاسو کې خود اوس د ذمہداري سره او ذمہدارانو چې کوم مسائل دي بنیادی د اغه سره چې کومې تړلې نوري سټورې نه دي کوم کې سټډي دي هغه به هم مونږه تاسو ته په دې پروګرام کې وړاندې کوو.